څارګری ادارې ادعا کوي د طالبانو مشر څو کاله مخکې مړ شوی، طالبان یې تشې اوازې بولي. په یوه نوي پلټنیز ریپورټ کې د ځینو څارګرو له خولې ادعا شوې چې د طالبانو مشر څو کاله مخکې مړ شوی. فرانسوي خبري اجانس فرانس پریس په یوه پلټنیز ریپورټ کې ویلي یو شمیر بحرنی څارګر ادارې پر دې باور دي چې د طالبانو مشر هیبت الله اخونزاده څو کاله وړاندې مړ شوی دی، خو طالبان دا تشه اوازه بولي او ټینګار کوي چې مشر یې ژوندی دی او په وینا یې څو اونۍ مخکې د کندهار په حکیمیه مدرسه کې وینا هم کړې. د فرانس پریس خبریال کندهار ته تللی چې د هغو ګنګوسو په اړه له خلکو او طالبانو وپوښتي چې ادعا کېږي د طالبانو مشر ملا هیبت الله اخونزاده په یوه چاودنه کې مړ شوی دی. فرانس پریس خبری اژانس د کندهار ولایت سپیروان کلی کې د هغه کور ویډیو هم اخیستې چې ویل کېږي د طالبانو د اوسنی مشر مولوي هیبت الله اخونزاده اصلي کور دی. په دې ویډیو کې ښکاري چې دا یو خټین کور دی چې د ټوکره توره پرده پر اوسپنیزه کانټینری دروازه ځړیږي. د هغه د مرګ په تړاو تر دې مخکې هم ادعاوي شوي، خو پر افغانستان له تیرو څو میاشتو له واکمنۍ سره سره طالبانو تر اوسه داسې کوم کره لاسوند نه دی وړاندې کړی چې وښیي مشر یې ژوندی دی. د افغانستان مخکینی حکومت یو امنیتي چارواکي فرانس پریس ته ویلي اخونزاده څو کاله وړاندې مړ شوی او د کابل په نیولو کې هغه رول نه درلود. دی وایي درې کاله وړاندې دی د کوټې ښار په یوه مدرسه کې ځان مرګي برید کې وژل شوی دی. دا اژانس لیکي چې څو بهرنۍ استخباراتي ادارې ځینې وخت په لږ توپیر سره دا نظر تاییدوي. د سیمې د یوې امنیتي سرچینې په حواله ویل سوي چې هیڅوک د اخونزاده د مرګ تایید نشي کولی، خو هیڅوک ترې انکار هم نشي کولی. د امریکا دفاع وزارت او مرکزي استخباراتي ادارې سی آی ای د دې رپورټونو په اړه له څه ویلو ډډه کړې ده، که څه هم طالب چارواکو په کلکه دا اوازې رد کړې او ویلي دي چې هغه کندهار کې دی، ژوندی دی او له چارواکو سره لیده کاته کوي. خو له ډېرو خلکو سره دا پوښتنه سته چې د طالبانو مشر ولې لږ تر لږه په یوه ویډیویي پیغام کې نه راښکاره کیږي. مولوي هیبت الله اخونزاده په 2016 کال کې د طالبانو مخکینی مشر مولوي اختر محمد منصور له وژل کېدو وروسته د طالبانو مشر شو. قدرمنو لیدونکو، زیاته مننه چې ویډیو مو تر پایه وکتل. زموږ مشال پریس چینل سبسکرایب او ویډیو شیر کړئ. تر بیا او بلې داسې ویډیو، د الله په امان.